داخلي محامي دخل الوطن. د درد احساس داغي چا سري چاچ خپل وطن پرېښې دی او دا درد داغ مسافر نو تپوسو دی چېرته چې ښکاري چې نن دلته سبا هلته. دهال ويلو ويلو زمي نشتا دگيلو دك دك. سحر راغي دک من جهر مسافر يري خپل کور خپل کلی ري خدا دې جان کار دې يو گنده پس خپل جنت او پرګدم تو واپس خو ځاګه زګیتا نورازی چې زهر دا ګټ تاسو ته مخایي دلوي کنا د خبر په خزو می وړې دلوي پکټ دا جناسي می چړي دلوي کنا د خبر په خزو می وړې دلوي کنا. تو والے یو تو پاکستان کی آخر نزل چیز کو دا دے خپل کاکانا سادہ توب زندگی دا دلتا مزیدارا دے دا لخپل خون دے یو یو کپ چی داگه نا پس ائرپورٹ او بیا سعودی عرب رازے وارا میں پدوا دعا کی یاد وینا زرکدن زرکدن میرا حاضر شا گردر قیامتا قیامتا پور نشتا نشتا دیدن جانان راشا راشا کدیدن های دا غمزگیا پشاور ایرپورٹ ایرپورٹ تو روسی دو وزو چې د سعودي هغه جاز راغلی دی لکه پاتې شوی دی که ډېر میرې خراب شوي کېدای شي چېرته پاتې شو خو چانس ځې نشته ما ته پته ده روان یو په زړه غم دی په خوله خندا ده دا د مسافرۍ خوند دی. زما چې جنازه ستاسو کوڅه کې تېرېدا دا ووایه جانانا سدی زړکی تیریدا سما چی جنازا ستا سکو سکی تیریدا دا ووایه جانانا سدی زړکی تیریدا دور لحد لحد کی بناری جانان مینے مینے بینے ٹے بینے ٹے وجلے یما دور
Thank you.